السلام علیکم ملګرو. نننی کلاس کې موږ خبره کوو د ګریډ باره کې چې په AutoCAD کې موږ ګریډ څنګه آن کوو. بعض اوقات تاسو سره په AutoCAD کې ګریډ اتوماتیکلی آن وي او بعضی ټایم دا تاسو سره اپ وي. که تاسو سره اپ وي تاسو به څنګه آن کوئ او که تاسو سره آن وي نو تاسو به اپ کوئ څنګه. نو راځئ لپاره دلته تاسو سره دلته به چې راشئ دې کې په دې بار باندې تاسو دلته ګریډ موډ دی چې ورته وایي ډسپلی ډرایینګ ګریډ. که تاسو غواړئ چې دلته ګریډ آن شي نو په دې به کلیک وکړئ. سمپل دا دی ګریډ تاسو ته راغلل. هم د دې نه دا واپس هم اپ کیږي. په دې باندې واپس کلیک کا آن او اپ. دا را کمانډ نو هم کیږي. په کمانډ کې به تاسو GRID به ولیکئ ګریډ او بیا به تاسو نه غواړي آن اپ تاسو ته لاندې لیکلي دي ته هم یاره آن کا ON انټر. اوس به آن شي داسې ګریډ او کو اپ کوئ نو او اپ ډبل اپ به تاسو ولیکئ او انټر به کړئ. دا به تاسو ته اپ شي. اوس د ګریډ دلته مونږ سره دا نشان دی چې ته وایي چې سنیپینګ موډ. او سنیپینګ موډ کې تاسو سره دوه قسمه خبرې، یو پولر سنیپ نه یو ګریډ سنیپ نه. پولر سنیپ دا برته لږ وروسته کومه کیدای شي را روان کلاس کې وکړو. د پولر سنیپ کار په 3D کې دی. صحیح ده. نو زه راځم ګریډ سنیپ درته کومه. سنیپینګ څه ته وایي؟ سنیپینګ یو سیس ته چې ته لږ ورنږدې شي نو او پسې نښلي. سنیپینګ مثال مقناطیس چې کوم دی، مقناطیس ځان ته څنګه یو سیز راکاږي دغه شان دا په دې کې سنیپینګ وي. او په AutoCAD کې سنیپینګ ډېر ضروري. هر قسم ډیزاین سافټویر چې کوم دی پای کې تاسو سره سنیپینګ ضروري دی چې پای کې تاسو په اسانتیا سره کار وکړئ. لکه سنیپینګ څه ته وایي؟ ما دلته به چې کله کار کولو ما دا ریکټینګل ډرا کو. اوس دلته چې کوم دا مال دا ګرین کلر کې دا باکس راکړي دي ته سنیپینګ وایي. حالانکه دا ماته وایي چې ته دې کې کلیک وکړه ته به د دې ګوټ ته ورسېده چې د دې کوم کارنر دی په دې باندې به کلیک کړې. داسې راشم دی ماته میټ پوینټ ښیي. صحیح ده. خو زه دې وخت کې خبره د ابجیکټ سنیپینګ نه کومه، زه راته کوم د ګریډ سنیپینګ کومه. زه ګریډ آن کومه GRID ON ما ګریډ آن کو. اوس زه د دې باندې کلیک کومه په دې باندې. خو دلته یا ساته چې دلته ګریډ سنیپ باندې چیک لګېدلی وي. اوس که دلته لاین وهمه انټر نو دا به ماته صرف چې کوم دی کې ګریډ کارنر وي هغه ځای کې به دا سنیپ کېږي. تاسو که خیال کړئ دا موس دانګي را دانګي، یعنې دا د سموتلی نه دي. نو که تاسو بعضې وخت کې تاسو زوم آوټ کړئ که نه نو تاسو هغه وخت کې را لږ زوم نور هم آوټ کړئ نو تاسو نه موس چې کوم دی دا سموتلی نه وي. دا د معمولي غوندې داسې دانګونه وخي که نه. نو وجه دی چې سنیپینګ موډ تاسو د دې نه آن وي. ګریډ سنیپینګ درته یادوم نو د دې په وجه باندې دا سموتلی نه وي. نو چې دا اپ کړئ نو دا به بیا سموتلی وي. ورته وګوره. اوس زه راځم دا کومه. او د دې څه کار دی؟ زه یم یاره یو کلیک دلته وکړه. لکه په دې کې دا کلیک نه کېږي، بس خامخا ګریډ ته به ځان رسوي او بل دلته وکړه. صحیح ده. یا او دلته راشه. صحیح ده. نو دا تاسو سره د ګریډ سنیپینګ دی. اوس په دې باندې چې کله رایټ کلیک وکړې ګریډ سیټینګ ته راشه. دا چې تاسو کومه فاصله ده دا ګریډ ده چې دا څونه ده او دا به څنګه انکریز کوو. لکه زه راځم زه DI ګورم د دې نه دې پورې دا 2.5 ته چې دا څونه ده. دا وړوکی ګریډ چې کوم دی دا د دې نه دې پورې 0.5 فاصله ده. صحیح ده. اوس زه وایم چې یاره دا یې ډېره شي یا کمه شي 400 نه ته ډېره. بعضې نیم ټیم کې موږ دا 1 کوو. نو دلته به ګریډ سپیسینګ ته به راشي. په دې کې به د X ویلیو او Y ویلیو به دواړه یو شان کړي. صحیح ده. اوس په دې کلیک کا. چې کله په دې کلیک کو اوس ته وګوره وختي دا 0.5 چې اوس به څونه وي. اوس بیا موږ دوباره وګورو. ګوره د به دا یو وګورم یا تاسو دلته راشئ دا یو وګورئ. دا اوس پورا 1 دا یو دا کې. دا د ګریډ کار او ګریډ سپیسینګ وغیره باره کې یو شارټ غونتی کلاس و. زه به انشاءالله د AutoCAD سره پوره ډیټیل به تاسو ته کوم. غم به نه کوئ. تاسو به زه ښه پر یو څیز باندې پوه کوم نو ورسره به موږ دا څیزونه هم کوو. دې کې چې کوم مین څیزونه دي هغه ډرایینګ د سکیل وغیره خبرې دي انشاءالله هغه هم را روان کلاسونه کې کوو. صحیح ده. نو موږ آلموسټ ټوډې هو کمپلیټ کړی ده. خو زه برته په دې کې یو وړوکی غوندې پروجیکټ کوم چې تاسو پای باندې پریکټس کوئ. صحیح ده. ننني کلاس کې دومره کافي ده. انشاءالله بل کلاس کې به حاضر شو. رای پورې اجازت راکړئ. د الله حافظ.